لوی بخون که خدای پنامه دیرو قدرمن و عزتمن داریدون کو سلامون اونی که علمی عمره بله سلام علیکم بله سلام علیکم استاد سنگه استاد خیر استی سلام خوری خیب خیری من نشکر استاد مستاز ما یا مشکلو خا البته دا مشکل ذکر وای ما جی خیب کیدیش نورو تا عبرت شی او ما تم غوړ مشوره راکې خا نو بیا چا خبر لک دزلو په غوګو در تا غاګم او په دې هیله چې په مفصل ډول وای یعنی څه په پټ نه کې دا ته څه دوه کال کې کنه چې یو چا سره مینه لرم او هغه مر سره مینه لري او نور یعنی چې زه خپل ډیر خوشاله نه یم چې هغه سره رابطه د سو لرم میا خبری ور سره وکم یا یو ګورم زما د هر څه نه خوښیږي داسې فکر کوم چې زه کومه ګناه رانه کیږي یعنې منفي احساس لري د دې اړیکې په اړه ډېر زیات ډېر زیات صحیح هېڅ احساس نه لرم هغې سره په خبرو کولو هغې سره په لیدلو او ما هغې ته څوبره ویلي چې له دې دې سره رابطه نه تېر شه یعنې که په رښتیا مینه کول غواړي نور خو مخکې لاړ شو که نه صحیح یعنې کوزده وکړي او هغه بیا راته وایي دغه یو بل ورور دی هغه نامزاد ده غواړي چې یعنې هغه واده هغې نه بعد بیا یعنی زمونږ مسله مخکې ته راشي خو زه ډېر غواړم چې دا هر څه ژر ختم شي نور یعنې زه هېڅ خوشحاله نه یم له دې رابطې نه ګوري تاسو د دې رابطې د دوام یا په اصطلاح یو ډول په ابهام کې پاتې کېدو نه ناراضی او که قطعا نه غواړئ که احیانا هغه ورورې که احیانا سبا ته دوی تصمیم ونیسي چې تاسو سره کوزده وکړي تاسې بیا هم حاضرې غواړئ او داسې ده سمه ده زه نه د هغې په اړه بد ویلی شم او نه بد اورېدلی شم ډاکټر صاحب او خو زه نه پوهېږم خو زه غواړم چې دا هر څه ژر ختم شي یا که وشي او یا که نه کېږي که نه زه هم یو نو خو غیخوا ته خور گوری گوری خور کنه غیخوا ته خوال تا دیگه ورور ورور مشر پاتی ده کنه تا سنگه مثلا که ویسی سی نه مشر واده کره ده مشر ده خو دین یا بل کشر ده غن هم زاد ده اگه وی چی ده واده و که اگه نه ورست به منگه یعنی خپل مسئله مخکی کنه نور چومره پدی باور لری چومره پدی باور لری پدی خبرو یعنی چه اگه ما تکلی او زه پرې باور لرم ځکه چې دومره خبرې شوي یعنی که زه پوه شم چې هغه ما سره دوکه کوي یا چل کوي زه یعنی له خبرو د هر چا له رفتار نه خلک پوهېدای شي خو زه نو نه پوهېږم ډاکټر صاحب خو زه وایم چې دا هر څه ژر ختم شي ما لپاره بیخي داسې بیخي لکه اعصاب باندې مې یو بوج یي که نه یا په اوږو باندې مې بوج یي نو بیخي بل رقم یم حیرانه یم ولې غواړئ دا رابطه ختمه کړي زه داسې فکر کوم چې زه کومه لویه ګناه کوم هغې سره په خبرې کولو هغې سره په کتلو باندې څومره ګورئ سره تقریبا والله کې مې کتلې یم یو دوه ځلې درې ځلې مې چې کتلې نور ما نه دي لیدلې یم او هغه داسې مخامخ یو وارې ما خبرې کړي ستاسو عمر څومره ده زما تقریبا شل کاله او د مقابل لوري هغې ما نه درې کاله څلور کاله مشر ده ښه کورنۍ یې څومره سره ورته دي تاسو د کوم ځای یاستئ هغوی د کوم ځای دي دواړه نور په قوم کې مې یو یو خو سره له دې چې پردي یو خو په قومه مې یو یو پښتانه یو قومه چې زه مالوندي او پښتانه یو مذهب هم یو دی او ښه اقتصادي وضعیتونه هم څومره سره اړخ لګوي دغه خو خري خو موږ هم خري برابر شکر الحمدلله ژوند مو خري له تحصیلي اړخه څومره سره ورته زما تحصیل هغې نه زیات ده تا څونه څه ویلي وو هغې څه ویلي ما تقریبا شپاړس کاله درس ویلی او هغې تر دولسم صنف پورې څه کار کوي اوس یعنی هغه یو نمایندګي لري یو شرکت کې او تاسو څه کار کوئ اغه نو نه غواړی چې زه وظیفې ته لاړ شم نه خوښېږي بس زه نه ځم تاسو غواړی چې لاړ شئ وظیفې ته کله کله خو بیا کله کله چې د شرایط ته ګورم بیا زړه مې نه کېږي چې وظیفې ته لاړ شم ښه نو د تحصیل په اړه څه نظر لري زموږ له نظره د اروپایانو له نظره د جلی تحصیل باید له هلک نه لوړ نه وي ډاکټر صاحب زه همیشه ورته وایم چې یعنې ته درس وایه تحصیل وکړه هغه وایي چې په افغانستان کې چا درس ویلی چا تحصیل کړې نو دلته چې درس هم وایي تحصیل هم وکړي ښه وظیفه نه وي نو د وظیفې په خاطر خلک تحصیل کوي څنګه تحصیل د وظیفې په خاطر کېږي که د سړیتوب په خاطر خو زه خو دا تهیم چې یو څوک چې درس وایي تحصیل وکړي هغې هغه پوهه ډېره وي که نه نو که تاسو اوس راپاڅېږئ او په ده درس وایي خو بیا تاسو خو نو یو معلمه یاست نه یو
یو میرمن یا په اصطلاح یو انډواله یا په اصطلاح په دری اصطلاح کې همسر نو تاسو به د ژوند ښه ملګري واوسئ که یو ښه معلمه پاینده کې یا یو ښه مور دا احساس به م ډېر د مور په څیر وي د معلمې په څیر وي که به د یوې ملګرې په څیر وي دې ته م کله فکر کړی کله په دې اړه زه غواړم چې دا درې واړه احساسات ولرم نو ته غواړې چې د خاوند مور مور دې واوسې نه خبره نه یعنی خو زه ډېر غواړم راهنمایي وکړم نو دا خو بیا خو بیا نو خو ذاتي کورس څه کنه تاسو کورس غواړئ جوړ کړئ نه غواړئ چې انډوالي وکړئ یا په اصطلاح ملګرتوب وکړئ یا په اصطلاح موږ په دې عقیده یو خور موږ په دې عقیده یو چې واده یو پرواز ده ښه واده یو پرواز ده او د دې پرواز باید دواړه وزرونه ډېر موازي مناسب په یو ډول هغه وکړي په اصطلاح موج واخلي یاستی او د دې خورکۍ ټلیفوني اړیکه پرې سوله په هر حال دې خورکۍ ته باید ووایو او ټولو هغو دوستانو ته چې په دغسې بدبختۍ کې اخته دي په هر حال دوستانو دوه درې مسئلې باید په لنډو کې غواړم یادونه وکړم اول خو زما مشوره زما یوه عمومي توصیه ټولو هغو خویندو او ورونو ته چې غواړي یو سالم او موافقه کوزده واده او کورنۍ ولري دا ده چې مخکې له شناخت نه مخکې له امکاناتو نه مخکې له ټولو حلارو او له ټولو سهولتونو نه عاطفي اړیکې ته ننوځي یعنی موږ جونې الکان را پاڅیږو یوه ریمینیږو بیا په امکاناتو فکر کو یوه ریمینیږو بیا د هلک په اړه تحقیقات کو یوه ریمینیږو بیا د جلۍ په اړه تحقیقات کو یوه ریمینیږو بیا امکاناتو ته ګورو چې ښه موږ اوس دا کولی سو که نه سو کولی موږ ښه پوهیږو چې ورور م کوزده کړې ده څه ضرورت و دې ته چې موږ لاړ شو له یوې نجلۍ سره اړیکې شروع کړو موږ ښه پوهیږو چې موږ میرمن لرو څه ضرورت لرو چې لاړ شو له یوې نجلۍ سره په اړیکې په اړیکه کې ولویږو موږ ښه پوهیږو چې اقتصادي ستونزې لرو ولې ځو موږ ښه پوهیږو چې سبا ته م نه پرېږدي وظیفې ته ولې اړیکې ته ادامه ورکړو موږ ښه پوهیږو چې درد سر ده راته صبر نه سو کولی حوصله نه سو کولی یا یې د دې خوا کوو او یا د هغې خوا نو بنان ولې م له اوله لا د عاطفي اړیکه شروع کوله په هر حال اوس چې شروع سوې ده خو زما نظر دا ده چې دغه اړیکه کوشش وکړه دوه مسلې پکې رعایت کړه اول دا چې عادي یې که یعنی هغه خبرې هغه عاطفي خبرې هغه مینهناک خبرې هغه مینهناک مسجونه او خبرې هغه په اصطلاح نور مخته تګ مثلا چې چېرته واده وکړو په زوی هم څه نوم کېدو دا به بولالې دا به بولالې ودروه دې خبرو ته مه ځه صرف په امکاناتو وغږېږه وروسته له امکاناتو بیا کولی سي چې عاطفي یې که مثلا اول خو هر څومره چې کوشش کولی سي دا مسله په تدریجي ډول یعنی د دوه او دریو میاستو په لړ کې حتی که لږ عزم وکړې د یوې اونۍ په لړ کې دې خواته وغې خواته که یعنی له عاطفي حالت نه یې راوباسه کس ده خوښېږي دې مناسبې ګڼې د خپل ژوند لپاره او واده ورسره کوي یو صبر ورته وکړه او اما عاطفي اړیکې نه راوباسه یعنې له لیدنو نه نور صرف نظر وکړه او له دې خوږو او شیرونو مسجونو پیامونو دې خبرو نه او په دا ساعتو خبرو نه ځان وساته دا یو دویم په هر حال دا کس ستونزه در سره پیدا کولی سي په آینده کې ځکه چې دا اوس د ده منطق دومره ده په دې کچه کې ده چې د درس په اړوند دی وایي چې درس په درد خوري له دې معلومیږي چې ته یوه ډېره هوښیار نجلۍ او مقابل لوري سره خدای دې خیر پېښوه چې نه وایم چې ته هوښیار یې او مقابل لوری دی څه ووایم چې څه رقم ده په هر حال موږ هغو نجونو ته چې له خاوند نه علمی کچه او علمی درجه او حتی رتبه لوړه ده د واده توصیه نه کوو یعنی دا مسله وخت نا وخت د تاسو د ګډ ژوند په خوږوالي کې په شیرینوالو کې که وغواړئ که ونه غواړئ ستونزې پېښي مثلا سبا ته راپاڅیږي درته وایي چې ښه ته د نو اوس په دې پوهنتون باندې په موږ باندې ځان پورته کوې پوهنتون ته تللی په موږ باندې ځان دونه غره کړی ده ته به ورته وایه چې ته د نو اوس په پیسو باندې دا ببولل په موږ وایه پیسې ډېرې لرې هغه بېسواده او دا ورته دا هغه مسائل دي چې معمولا پېښېږي وروسته له واده نه او تاسې د ګډ ژوند په اصطلاح هغه سالموالی او ښه والی په یو ډول په یو شکل پوښتنې لاندې راځي بل خورې که یو څوک واقعا وغواړي راځه اوس په ماته خبرې وکړه که یو څوک واقعا وغواړي چې یو چا سره مینه وکړي بیا د کشر ورور له نامزادۍ سره خپله مور او پلار د هغې نجلۍ کور ته ورلیږي او ورته وایي چې که څه هم چې ورور مې نامزد ده
مونتا دا چې دا خورکی غواړي چې دا مسله تصفیه سي یا کنه کې چې بل چا سره نامزاده سي، زه غواړم دې جلی سره نامزاد سم. یعنی دا یې هم یوه لاره ده. ام او تر څنګ یو بل کار هم کېدای سي خوري، یعنی دواړه نامزاد سي، یعنی هم هغه کشری ورور چې نامزاد ده او هم دا ورور دواړه نامزاد سي، دواړه د یو ځای واده وکړي. که ته واقعا تفاهم لري چې وروسته له واده نه په کار سره مشکل ونه لرې، د ده له پوهې سره مشکل ونه لرې، د ده نورو ستونزو سره مشکل ونه لرې، واده کوي او خوښېږي او همدا اوس خپل مسؤلیت منې، نو بسم الله. اما که احیانا سبا د درس په مورد په نیوکه پی کوې، د منطق او د شعور او د فهم او د درک په برید بیا په اصطلاح خبرې کوې، نو همدا اوس توصیه درته کوم چې مخته مه ورسره ځه. زما په نظر، زما په باور، هر څومره چې کولی سي زر په دغه برید په دغه شکل چې ما تاسو سره شریکه کړله ستونزه حل کړه.